بسم الله الرحمن الرحيم تولو قدر مندو بالمنوتا پا شینا گیدرنگ حال مردان کی حرکلے او گرون کتن کو دا خیبر ٹیلی ویژن لڑخا تاستولو تا پا دلو دلو سلامونا تاست پترا گرون کتن کو خیبر ٹی وی سخ کال یعنی کال دوزارا دریشتم پا دے حوالا باندے شروع کردے چی دا زمنگ دا پارا دا امید د خوشالو د رڼاګانو او د ترکه کال دی دا هم تاسو ته پته راځي چې کله ټلویزیون خیبر ټی وی خپل نشریات شروع کړي دي د اغزل نوالې تر اوسه پورې مونږ په خپلو ټولو پروګرامونو کې چې کوم شپه ورځ چلیږي په خیبر خیبر نیوز کې ټو او په خیبر مډل ایسټ باندې په هغې کې هم مونږ بار بار د دې خبرې غندنه کوو چې پښتانه یو بهادر قوم دی یو عظیم قوم دی یو لوی قوم دی او د دې یو تاریخ دی او دې حواله باندې د پښتنو په ټولو میدانونو کې یو خپل ځانګړی مقام دی همدغه اسایمنټ دی همدغه ډومین دی د خیبر شو چې دا تاسو په خیبر ټی وی نیټورک باندې د هر اتوار په ورځ باندې تقریبا دا وخت یعنې د شپې 9 بجې د تاسو ګوري زه نن د دې پروګرام په حواله باندې ډېر زیات مننه مشکور یم د آنریبل کمشنر مردان ډویژن جناب جبار شاه د آنریبل ډپټي کمشنر مردان ډویژن ډېر محترم کیپټن عبدالرحمن دی آنریبل اسسټنټ کمشنر عائشہ طاهر د دازے د ټولو ملګرو او په تیره تیره باندې د پولیس ډپارټمنټ او د هغې د مشرانو ډېر ممنوع مشکور یم چې هغوی په دې پروګرام کې موږ له خاص اجازت راکړه او تاسو ته پته ده په دې سختو حالاتو کې چې ټیک ده مونږ دا داسې یو پروګرام دی چې دا لکه څنګه زموږ واده خادي او ماغه شان مونږ دا پروګرام کوو سو په دې حواله باندې زه ممنون مشکور یم نمبر ټو زه ډېر زیات ممنون مشکور یم په پېښور کې زموږ د خیبر نیوز چې کوم هغه ګوري محمد عارف خان دا هغه ډېر زیات ممنون مشکور یم چې ډېره منډه تړ هغې وله او بیا زموږ دا حال نه صرف هغې سلیکشن وکړو بلکې مونږ ته ګڼ سهولیات راکړو زه د دې حال د اونر د ګل محمد عرف شینا ګیدرنګ او د دې د فیملی ډېر زیات ممنون مشکور یم چې هغوی تاسو یو دومره بهترین ځای کې کینولی زه د خپلو زړو ملګرو د ډېر محترم عمران صفی د اجمل شاه عمران صفی او د چې کوم مشر دی د پریسکو انټرټینمنټ اجمل شاه یوسفزئی چې کوم مینیجنګ ډایریکټر دی د پاور ویژن او شهاب احمد چې کوم ایم ڈی دی زه د هغوی ډېر زیات ممنون مشکور یم چې هغوی مونږ دې کې مونږ سره مرسته وکړه ناو زمونږ تاسو ته پته خاص ډومین چې کوم دی هغه دا دی چې مونږ تاسو راغواړو او تاسو له مونږ انعامونه درکو دا ګڼ شمېر انعامات ګڼو کتونکو راځي د تاسو ګورئ او دا مونږ په خپل لاس تقسیمو په دې تقسیمولو کې زه یم ما سره روبی خان تاسو ته ګورئ یو وخت نه دې پروګرام کې مونږ سره دا شان د خیبر ټی وی پوره ټیم دا مونږ سره دی زه خپل ملګری د زمونږ د ایونټسټیک شاکر صاحب څوک چې مونږ آڈیو او دا پورا اکوپمنٹ او دا مونږ ته عرض ہے کہ ماشاء اللہ رسی سو تھینک یو ویری مچ شاکر ڈیرا مننا سسر مرگر ڈیرا مننا اعظم تیرا بھی شکریہ او اسپیشلی گراؤنڈ کتن کو دا خپل مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ سے ڈیو زیاد ممنون مشکور ہے مونږ سره دے پروگرام کے مرست کئی ڈیر محترم جے جے پوشاک جے جے پوشاک سحر تاری کرتی ہے پوشاک تیری کینال لوڈ بٹخیلا او دا بٹخیلا ڈیرا مننا بٹخیلا کے منگا تڑون شادی حال کے پروگرام کا پاغی کے گڑ شمیر خلق رال غی گڑ شمیر منگلا سیزن رو لے گل زدہ غی ڈیر زیاد منون مشکور ما ڈائمنڈ پینٹ پاکستان کا نمبر ون پینٹ ڈائمنڈ پینٹ ڈائمنڈ پینٹ ڈائمنڈ پینٹ پاپولر پینٹ ڈسٹریبیوٹرز ظفر پارک بٹخیلا ٹرسٹڈ فوڈس آپ کی ہر خوشی سے جڑا ہوا ہمارا احساس ہمارا ذائقہ ٹرسٹڈ فوڈ دے سر سر منگ ڈیر ممنوع مشکور ہوں زمنگ نوی ملگری دی گل برادرز جنرل اسٹور گل برادر جنرل اسٹور وی سرو ود بیسٹ کوالٹی گل برادر جنرل اسٹور مین بازار بٹخیلا دبئی فرنیچر اینڈ کارپیٹ شو روم تھینک یو ویری مچ ونس اگین بٹخیلا کم دئی منگ سرو دبئی فرنیچر اینڈ کارپیٹ شو روم خوشیوں کے رنگ دبئی کے سنگ دادے زیب سٹی سینٹر تیمر گرا سو ڈیرا مننا اور ان شاء اللہ نیکسٹ پروگرام ہونا تیمر گرا کے احمد شال تفتر اسلام پور ندی پٹولا دنیا کے مشہور اسلام پور سواد کے بہترین شال اسلام پوری شال پشمینہ شال جے جے پوشاک کینا لوڈ بٹخیلا دستیاب ہیں یعنی برانچز کی دستیاب دی احمد شال اسلام پور سواد داغینہ پس گرن کتن کو یونیک ہینڈی کرافٹس اینڈ پشمینہ میکر
ہمارے ہاں ہر قسم کے مردانہ اور زنانہ شال دستیاب ہیں، یاد رکھیے گا، یونیک ہینڈی کرافٹس اینڈ پشمینہ میکرز دستیاب ہے، نور رحمان اینڈ برادرز، مین بازار، اسلام پور، سوات، برائے یونیک ہینڈی کرافٹس اینڈ پشمینہ میکر۔ اتفاق ہینڈی کرافٹس، ہمارے ہاں ہر قسم کے زنانہ اور مردانہ منصرف ہول سیل بانے زنانہ اور نارینوں دپارا گنڈ شمیر شالونہ چکم دیا گا، ہر وقت سو پلا اسکول شی یا ستی اتفاق ہینڈی کرافٹس۔ دین علاوہ گرانڈ کتن کو یونیورس یونیورس 96 اسکول آف ایکسپلورل، مین مردان، سوابی روڈ، منصبدار سوابے، سو یونیورس 96 اسکول آف ایکسپلورل، یونیورس 96 اسکول آف ایکسپلورل، مین مردان، سوابی روڈ، منصبدار سوابے۔ دا ہم پخل دو آگانوں کے دی ہم یاد ساتھی۔ دین علاوہ زرفاش کاسمیٹکس، سلمان نعیم جنرل سٹور مردان، زرفاش کاسمیٹکس منگا سر مرست کئی، مومن ہائٹس، ورسک روڈ، پیخور، جدید سہولیات زندگی سے آراستہ، شاندار کمرشل و رہائشی منصوبہ، 3 سال کی آسان اقساط پر کمرشل دکانوں اور اپارٹمنٹس کے حصول کا سنہری موقع، صرف 15% سے 1, 2 اور 3 بیڈس کے اپارٹمنٹس، دکان اور دفاتر کی بکنگ جاری ہے 03108157007۔ مومن ہائٹس، ورسک روڈ، پشاور، ٹی ایم اے سے منظور شدہ، جدید سہولیات زندگی سے آراستہ شاندار کمرشل اور رہائشی منصوبہ۔ دین علاوہ گرانو کتن کو چارلی گولڈ ڈائپرز، چارلی گولڈ ڈائپر بنانے والا گیلانی ہائیجینک اسلام آباد، چارلی گولڈ ڈائپر بنانے والا گیلانی ہائیجین اسلام آباد، جو پاکستان کا نمبر 1 ڈائپر ہے، چارلی گولڈ ڈائپر۔ آگے نپس جی مخ کے برگرا شو سعودیہ واشنگ پاؤڈر ڈبل ایکشن، کیمل برانڈ، الحسین سوپ فیکٹری، کاٹلنگ، مردان، مل خندہ پتی راجی دہمون کر ڈیر مشہور دے، اب سعودیہ واشنگ پاؤڈر ڈبل ایکشن، کیمل برانڈ، الحسین سوپ فیکٹری، کاٹلنگ، مردان۔ آگے نپس فرمان سینیٹری سٹور، مدو چوک، مدے بابا، سو مدو چوک، کاٹلنگ، فرمان سینیٹری سٹور، چونکہ اول زلمان جرا غلط دے دتی زیدے ڈیر تو دھر کلے، فرمان سینیٹری سٹور، مدے چوک، مدو چوک، کاٹلنگ۔ الحافظ پراپرٹی ڈیلر کاٹلنگ، ہر قسم کی جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے یاد رکھیے گا، الحافظ پراپرٹی ڈیلر کاٹلنگ، ہر قسم کی جائیداد کی خرید و فروخت کا با اعتماد ادارہ۔ اغین پسرالو گرن کو تن کو بریلینٹ سائنس کالج، طلبہ و طالبات، تھانہ روڈ، کاٹلنگ، مردان، سو بریلینٹ سائنس کالج، طلبہ و طالبات، تھانہ روڈ، کاٹلنگ۔ شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل، شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل، دا ڈے 1 نا دا منگا سردے، منگا دا شاہد او دا شاہد دا دی دا فارم، او دین علاوہ دا ایسوسیٹڈ انڈسٹریز نو خار ڈیر جت من مشکورو چی شمع خیبر ٹی وی سر ڈیر کلک ولاڑ دے تا سو داغی مختلف زمنگ سپانسر پروگرامون گوری شمع کوکنگ آئل اور دا دی چکم مختلف پرانک دے ویکلی زمنگ مختلف پروگرامون پخلی والا پروگرامون اگر تا سو گوری سپانسر ویکلی اگر شمع سپانسر، مین بازار کاٹلنگ، وہاب الیکٹرانکس، تاج مارکیٹنگ، مین بازار کاٹلنگ۔ دے پسیدے جی منگا ممنوریو عبدال ٹیلرز، ہمارے ہاں کوٹ واسکٹ کی بہترین سلائی کی جاتی ہے، زاہد پلازہ کاٹلنگ، عبدال ٹیلرز۔ آگے نا پسرالو جی الف کالج، الف کالج فار گرلز، الف کالج فار گرلز، سوابی روڈ پار ہوتی، مردان، ویلکم۔ دینا پسرالو جی ہیپی کڈز، ہیپی کڈز بیبی کڈز اینڈ ٹینیز، نوشیرا روڈ، ولیان کمرشل سینٹر، مردان، ولیان کمرشل سینٹر، مردان۔ آگے نپس گرن کتن کو تست پترا دا خانتہ کپڑے زمنگ ڈیر مشہوری دی، کمالیا کدر سنس 1983، نوشیرا روڈ، شاہ پلازا، مردان، کمالیا کدر۔ دئی مختلف زیون کی آؤٹ لیٹس تھی، مختلف زیون کی دئی شاپس تھی، پائے کے مردان، پہ خبر ابتباد، کمالیا کدر سنس 1983۔ وقت کی بجی لگ رہا شو خورشید بک ایجنسی، نوشیرا روڈ، شاہ پلازا، مردان، خورشید بک ایجنسی، نوشیرا روڈ، شاہ پلازا، مردان۔ ہونڈا مردان آٹوز، چرسدا روڈ، مردان، ہونڈا مردان آٹوز، چرسدا روڈ، مردان، ہونڈا، ہونڈا، ہونڈا۔ سمنگا نیکسٹ کم سپانسر دی آغادی ملٹی نیشنل قدرتی مصنوعات کا قابل اور اعتماد کا نام، ہربیون، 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 اعلیٰ معیار کی اجزاء سے تیار کردہ کانسی کے شربت سے لے کر کاسمیٹکس، ادویات اور جوشان دے کے تمام
مصنوعات ہمارے ہاں دستیاب ہے. یاد رکھیے گا ہربیون ڈسٹریبیوٹرز خوزیفہ ٹریڈرز مین بازار تلاش دیر پایان ٹیلی فون نمبر 0345-937-4562 اگے نا پس ہوم لینڈ ہائٹس ورسک روڈ پشاور ٹی ایم اے سے منصور شدہ جدید سہولیات زندگی سے آراستہ شاندار کمرشل اور رہائشی منصوبہ 3 سال کی اقساط میں کمرشل دکان اور اپارٹمنٹ کے حصول کا سنہری موقع صرف 15 پیسز سے 1, 2, اور 3 بیڈس کے اپارٹمنٹ دکانوں اور دفاتر کی بکنگ جاری ہے. یاد رکھیے گا ہوم لینڈ ہائٹس وارسک روڈ پشاور. آگے نا پسرالو جی دا ایسٹ جنکشن ریسٹورینٹ ہر قسم پاکستانی کانٹیننٹل اور چائنیز کھانوں سے لطف اٹھائیے حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق جہاں ہر ذائقہ ایک کہانی سناتا ہے وہاں ترکش فیملی پلیٹر بھی آپ کے لیے دستیاب ہے. یاد رکھیے گا دا ایسٹ جنکشن ریسٹورینٹ ناصر الیکٹرانکس فیس 3 چوک پشاور طرف پر گیس ہیٹرز والی گلی دی ہر قسم کی الیکٹرک اور گیس اپلائنسز کا بااعتماد نام پوما الیکٹرک اینڈ گیس اپلائنسز. یاد ساتھ ہی ناصر الیکٹرانکس فیس 3 چوک پہ خبر مخکب وزیر اکلاشو سٹینڈرڈ فٹ ویئر میں نے سپلائی پیزار زنانہ نارینے چکم استعمال آئی آپ کی شخصیت کو نکارے ہر قسم کی معیاری عہدے عظیم پشاوری چپل کا وسیع سٹور ہائی کرم کٹ پیس اور جٹ کے کپڑے سے بنی ہوئی تمام ورائٹی سمیت کپتان چپل بھی دستیاب ہے. سو یاد ساتھی جی سٹینڈرڈ فٹ ویئر ہر قسم کے نجیز کانوں اور مٹن تکہ اور مٹن کڑائی کا واحد اور بادشاہ مرکز خیبر چرسی تکہ شاپ خیبر چرسی تکہ ٹول. یاد ساتھی ایک بار کھاؤ گے بار بار آؤ گے. سو خیبر چرسی تکہ بالمقابل اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پشاور دا یاد ساتھی یو عدد واشنگ مشین تاثر رالی گلے دے مخ کے دئی تصد پارا دینا مخ کے ماشاء اللہ دئی بلا واشنگ مشین دی پروگرام کی تصد پار رالی گلی. نیکسٹ ریور ویو ریسٹورنٹ ہاسپٹلٹیز اور ویلیو مسجد مہمانوں کا پر فضا ماحول میں دریا کے کنارے پر لذیذ اور من پسند کھانوں سے توازو کی جاتی ہے. ہمیشہ یاد ستائی ریور ویو ریسٹورنٹ پتہ مین جی ٹی روڈ نزد پولیس لائن نوخار. نیکسٹ لندن کے فیشن اب پشاور میں ہر قسم کے امپورٹڈ کاسمیٹکس اور لیڈیز اور گارمنٹس کا وسیع سٹور مس کلاسی ضروریات زندگی کی خریدنے کے لیے خواتین کو کہے کہ کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے مس کلاسی ٹھیک شو جی. اور دین اپس سپریم واشنگ پاؤڈر ڈبل زرافہ کپڑوں کی اجلی دھلائی اور مہکتی صفائی کے لیے یاد رکھیے گا سپریم واشنگ پاؤڈر ڈبل زرافہ ٹھنڈے پانی میں بھی فوری تحلیل ہونے والا ڈبل زرافہ فارمولا سپریم واشنگ پاؤڈر تیار کردہ رحیم برادرز مردان کھانے خاص ریسٹورینٹ تورے کبابی خورا ٹول زموں کا ہم پڑھے لکھے لے رہے کم خواہ تورے کبابی دا یاد ساتھ ہی اسپیشل چبلی کباب کابلی پولاو چکن کڑھائی سجی اور تازہ میانو واحد مرکز ذائقے اور مقدار میں کوئی سمجھوتا نہیں کھانوں میں خاص کھانے خاص ریسٹورینٹ تورے کباب تو کھانوں میں خاص کھانے میں خاص ریسٹورینٹ تورے کباب پتہ صدر روڈ بالمقابل اسٹیٹ بینک پشاور صدر ہو چاہے نور عمر سر ڈین سینٹر چکم دے گی سر جخت ماشاء اللہ زبردست واقعی بیسٹ فوڈ. سو کھانے خاص ریسٹورینٹ تورے کباب دیتا دوبارہ واشنگ مشین رالے گلے دی شانزے کیفی اینڈ بیکرز پاکستانی کھانوں باربی کیو چائنیز اور فاسٹ فوڈ کا حسین امتزاج ایسے ذائقے جو آپ کو ہمیشہ یاد دلائیں گے. ہمارے ہاں شانزے کیفی اینڈ بیکرز ایک بار کھاؤ گے بار بار کھاؤ گے شانزے کیفی اینڈ بیکرز پتہ صدر روڈ فلک سیئر پلازا پشاور کینٹ فون نمبر 0915273446 اور دا چکم برگر دے فضا فیاض ماشاء اللہ ٹاپ گن انٹرنیشنل سنگر داغی روڈ دے دا پخوا زتا ست خبر کوم 85 کی باکمال گارمنٹس سو صدر روڈ باندھی دا فلک سیر سنیما سر خوا کی وہ دا بلڈنگ دا بلور پلازا وغیرہ دا نو جوڑنے دلتے ہو ڈیر بہترین ضائع یو حاجی صاحب دی والد صاحب میجسٹک پشاور اگر ڈیر زبردست دے دیو ڈیر لوئے دلتا آؤٹلیٹوں پہ خبر کی صدر روڈ باندھے مین اور بیا دا کمال صاحب چراغ نو باکمال گارمنٹس دا ڈیر زمانہ
داو نو اسغی چکم دی دلته کې بهترین شان دی کې فرند بیکرز او دادی پتا صدر روډ نس فلکسیر پلازا پشاور کینټ سو دلته وزل راشي اغه نه پځي پشاوري چپل ٹریڈیشنل مینز فوٹ ویئرز دور جدید کی امنگوں کے مطابق پشاوری چپل کی وسیع ورائٹی دستیاب ہے ثقافت اور فیشن ساتھ ساتھ داد جی چھ بولے چھ خبر دا پختو دا ہاں جی نئی بات آ گئی ہے بولے چھ خبر دا پختو دا پتہ سٹی ٹاور یونیورسٹی روڈ پشاور ٹریڈیشنل مینز فٹ ویئر سپلائی ہے دی سپلائی آسان لینگویج بدا ہوا جی چلیے جی ڈے ٹو ڈے گارمنٹس ڈے ٹو ڈے گارمنٹ اسٹور ڈے ٹو ڈے گارمنٹ اسٹور ہر قسم کی ریڈی میڈ لیڈیز کڈس اور مردانہ کپڑوں کا سب سے بڑا اسٹور ہر وہ چیز جو آپ کی ضرورت ہے ڈے ٹو ڈے اسٹور اے کمپلیٹ گارمنٹ اسٹور مین یونیورسٹی روڈ نزد کسٹم ہاؤس پشاور یونیورسٹی روڈ پشاور اینڈ ایبٹ آباد سودواڑہ دی ویلکم ٹو ڈے ٹو ڈے گارمنٹس دین علاوہ پشاوری چپل سپلائی پیزار کلیکشن پیزار کدو وڑو وی او کدو لویو ہر قسم د صحیح چمڑی نه تیار شوی د خپل خوخي پیزار هم نن تر لاسه کوي پیزار کده وړو وی او کده زړو وی د واده زلمی د پاره خصوصي رعایت اسلامي کالج تمخامخ شکیل پلازا بیسمنٹ دکان نمبر دریم یونیورسٹی روڈ پی خبر منګه مننه کو پاور سٹار فین پاور سٹار فین پاور سٹار فین 50% د بجلی رعایت پاور سٹار فین انتہائی کم ورلڈ پر چلنے والا پاکستان کا پہلا اے سی ڈی سی انورٹر فین پاور سٹار فین خاور الیکٹرک انڈسٹری جی ٹی روڈ گجرات خاور الیکٹرک انڈسٹری جی ٹی روڈ گجرات تمنگا ہر کلے وایو پاور سٹار فین پاور سٹار فین تاسو لپاره ہر پروگرام کی ډیر زیات پکی رہے گی سو منگے ډیر زیات منو مشکور یو پاور سٹار فین پاور سٹار فین 50% بجلی کی بچت کے ساتھ پاور سٹار فین دا ونی جی زمنگا نیکسٹ سپانسر ماشاء اللہ دادی قاضی واشنگ پاؤڈر تخبائی مردان قاضی واشنگ پاؤڈر تخبائی مردان قاضی انٹرپرائزرز امن واشنگ پاؤڈر قاضی ٹریڈرز تخبائی مردان دا دواڑا ہم دل سا منگسا پا پروگرام کی شامل دی چلے جی راضی مارکیٹنگ خبر ما کو لگ رہن کو تن کو مارکیٹنگ سمجھ ڈیر زیادہ امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ تے پا ای بی ٹی چینلز نیٹورک یعنی خیبر خیبر نیوز کے ٹو این خیبر مڈل ایسٹ کم چھے دبئی نا تاس پروگرامو نا گو رہی انشاءاللہ تعالی کامنگ رزو کے بتاسو دبئی نم خیبر شو ددری پروگرامو نا پتا تو لگی بس کن براشی کا خیر خیریتی نو دا یو ہسا روانہ دا اس ما مارکیٹنگ ٹیم خبر کو لزل غواڑم دئی زل تا سر ملاؤں بیا گپ لگو چھے زمنگ دا مارکیٹنگ ٹیم سوک سوک تھی ہوتی کہ سمرا منگا جی ایم مارکیٹنگ فیضان تشریف روڈ دے لیٹ می انوائٹ ہم آن سٹیج جی مسٹر فیضان خان دی جنرل مینیجر مارکیٹنگ اے وی ٹی چینل نیٹ ورک آئی اے نمبر ٹو تو منگا بل مرکر دے ماشاء اللہ از مسٹر حمزہ خان دی مارکیٹنگ مینیجر اسلام آباد تشریف روڈ جی زمنگ دتیز لوکل مختیار مارکیٹنگ مینیجر زمنگ دا بارہ پٹخیلا سواد دالا کی گوری آگے نپس زمنگ نم بل چکم دے آگا دے سجاد محمد خان اغز منگا مارکیٹنگ گوری پیخبر دین سے علاوہ صابر منگا ہیز مارکیٹنگ مینیجر اگئی تزل گزارش کو میں تشریف روڑی الانگ ود تشریف روڑی عزیز جی دیا صابر صاحب جی راضی جی صابر صاحب تشریف روڑی راضی جی حمزہ السلام علیکم مختار صاحب خیر علی ویل ڈن ویری ویری ڈن راضی جی حمزہ تھینک یو حمزہ میں اسلام آباد دل ترشی اور ذاکر خان دا گرن کو دن کو گوری جی دا اگر ٹیم دے چھ دا تاسو دا پارا دا سمرا چھ دا تاسو پر دنیا کی خیبر ٹی وی یا خیبر شو گوری دا گورے شپا اور زان وجنی دا تاسو خپل چاته یو پکی چانه غختل یو واشنگ مشین چانه غختل یا چانه واشنگ پاؤڈر چانه غختل کپڑے چانه غختل سپلائی چانه غختل دا گران کار سخت کار دی سو دا گران کار چې کم اسانی ازمنګ د خیبر ټی وی دا ټیم دی دا رزش پتا سو دا سکرین باندې اشتہارات ګوري کنه کله یو را خوشی کله بل لا خوشی دا پورا ټیم دا کار کوي زو ډیر مننه کوم ایم گریټفل اینڈ تھینکفل ٹو یو مسٹر فیضان خان یو ار کمنگ آل دی وے فرام اسلام آباد سو تھینک یو ویری مچ روسٹ ایم از یوز مردان کے لوگوں سے بات کر مجھے پہلے بتا دیا جی صاحب کو پشتو نہیں آتی السلام علیکم اہل مردان کیا حال ہے ٹھیک ہیں آپ آج بڑی خوشی ہوئی ادھر مردان میں آ کر اور خیبر شو جس طریقے سے چل رہا ہے پشاور سے بٹخیلا سوات
اور اسی طریقے سے مردان، مردان میں پہلے بھی خیبر شو ہو چکے ہیں، ایک بار پھر آپ کے ساتھ خیبر شو ہمارا حاضر ہے، اور مردان کی جس طرح تاجر برادری نے اور آپ لوگوں نے جس طرح تعاون کیا، یہ گفٹ اور یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے، یہ تمام مردان کے لوگوں کا تعاون ہے، اور ہمیں امید ہے کہ ہم اس طرح آگے گاہے بگاہے اس سے مزید بہتری کی طرف جائیں گے، اور جمشید صاحب کی زیر نگرانی یہ خیبر شو مزید دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا، آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ. بہت شکریہ. السلام علیکم. تو تاسو زمنگا خیبر شو گوری دا مردان شینا گیدرنگ ہال مردان نا منگا ڈیر زیات ممنون مشکور یو چې تاسو دې پروگرام ترا لئی. منگا د خپل سپانسر د حد نه سیوا ممنون مشکور یو، دغه هغه سپانسر دی چې هغه ستاسو مخامخ منگا دا راولو او ستاسو سره دا ګران کتون کو زدا سیو شخصیت راوړم. ماشاءالله دغه یو خپل مقام دی، او پښتو جبه کې تعلق خو د هغه زمنګ دی جنوبی اضلاع سره دی، خو پښتو جبه باندې هغه یو خپل خاص هغه دی. اعلیٰ تعلیم یافتہ دی، ماشاء اللہ زمنگ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی ڈپٹی ڈائریکٹر دی، د دین علاوہ اسس حکومت پاکستان دئی تا پرائڈ آف پرفارمنس ورکڑے دی، او دد یو خپل شان دی. وریاز را والا باران را والا ہاں نور خود تاسو بس خود تا پتر نو نور تاسو ډیر ډیر درود استقبال، صحیح چې ست استقبال وای. ډیر محترم پرائڈ آف پرفارمنس شوکت محمود دی کی دا یو واشنگ مشین ستا دی، ځکه چې تا له گفٹ هم ستا د دغه متعلق در کول غواړي کنه سر؟ ٹھیک شو. سو دا یو واشنگ مشین زه دې ځای نه ګورم. دا والی جی دا حاجی حلیم سید صاحب هغه دی ناست دی کدرې هغه دی دا حاجی لا سوچت کړه لاسو حاجی صاحب دا حاجی حلیم سید صاحب پوه شي دې زره غواړم دغه دې ته هغه دا افریدیان چې چاله ګډ ورکی کنه وي دې ګډ باندې لاس کې دا پتہ رہتا کہ گڑ بھر گئی نا گڑ باندھی ہوئی داس لاس کے نا نو داس تا لان دے بوزم چاجی سی عبداللہ پخپل دا دغه خو خی دا رازی ډیر مهربانی. ٹھیک ډیر مهربانی ډیر محترم شوکت محمود صاحب تاسو قدر مند ملموی دا دا والے جی کھانے خاص ریسٹورنٹ تورے کباب اسپیشل چپلی کباب کابلی پلاؤ چکن کڑھائی سجی ہوتا تھا مچھلی کا مرکز ذائقے اور مقدار پر کوئی سمجھوتا نہیں کھانوں میں خاص کھانے خاص ریسٹورنٹ تورے کباب پتہ صدر روڈ بالمقابل اسٹیٹ بینک پشاور صدر 0915273771 کھانے خاص ریسٹورنٹ مہمان واہ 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 کھانے خاص مومن تورے کباب حاجی حلیم صاحب صرف تشریف روڈ لگ رہا جی ڈیر ڈیر لاسو پڑکا جی تورے کباب بھی بس پروگرام دے ماشاء اللہ دا سو وقت بند شو بے دوبارہ چالو شو منہ ڈیر خوشحال ہو حالات ماحول ڈیر زیادہ خراب دے انداز شو گانے پختنوں تر خیر انٹرٹینمنٹ میں لاوی گی نو زموں گا کم مخینی حالات تیر شو ان شاء اللہ زموں گا ذہنوں مضغو نوزی ڈیرا مہربانی حاجی علیم صاحب سے اللہ تاسو خوشحال ساتھی دین پس دستا سو دے جی ڈیرا مہربانی اور ڈیرا شکریہ کھانے خاص ممن تورے کباب ریسٹورنٹ اسٹیٹ بینک تمخامخ بے خبر صدر اللہ دے دردے کی نور برکت کی دس بنا سے کھانا دس اتنا نے فری دوں ڈیرا مہربانی تھینک یو ویری مچ تاسو کی نہیں ڈیرا مہربانی شوکت محمود سے غور غور سر گوری لگا لکھان یگسٹر لا سوچت کی جماعت لگا سان شی غور سره چې څوک پروګرام ګوري غور سره شاباش دا غور سره لکه تاسو پروګرام ګوري ښه ټیک شو خجی چاله سوچت کړو جی راځي خوشاله لګنا سي خوشاله پلیز چلے جی لیڈیز فرسٹ څوک کولی خبره کولی شي ودرګه مېم ته السلام علیکم مائی نیم از حفصہ علی اینڈ آئی ایم فرام بیچکری مردان مین مردان سیم ایج کینٹ اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو جوائن دس بیوٹیفل شو ٹو اٹینڈ دس and to know about that what you're here doing. MashaAllah, very good, good, MashaAllah, that's great. اس پختو کیوں سو خبریوں کا شابش؟ پختو کے بعد صرف داویم چھے دا شو زمانگ دا پارا دیر بیسٹ دا زکا چھے مطلب سونا پختون خلق تے آہی با مطلب عددی بارہ کی پتہ ہو لگی چیز زمانگ مردان کے سسا کی گی سسا نہ کی گی اور سا برینڈز دی آہا مطلب سونا مطلب پرسنٹیج کی دی سونا ابو جی سونا دا حد ریشو نا کمرا جی ماشاءاللہ یو بل تپوس
فيميل د پر ولي امپورټنت ته چې دا سه پروګرامونه دي او شي په ټوله صبح کې دي او شي زنانو د پر فرست اف اول زه خو دا او ام کنه چې مطلب میل چې دی اها او فیمل نن سبا یو پلیټ فارم باندې دی دا فیمل د پر ډیر زیات ضروری دی ځکه چې مطلب څنګه یو میل خپل نه stand up on ki gidasi yo female lump pakar di no females tadir zyad zaruri ta che aha dasi events attend kai aur ahi matlab dadina agah ki gi to imran pamand warsha pakke malara khusara da parwe rada baghair parwe marada aga dabbe pro te marsha gare power star fan apa mak ki warsha sarada parwe rawala kha ta khabar ka بس ثانک یو ډیر دي دام ډیر خبري دي ماشاءالله ګوره ګډ دا ما ولستا خبر انګريزي کې پښتو کې ورولې کنه او خلکو تم دي ټول خلکو د پاره هو ار واچنګ سن ټي وي چې ګوره زمنګ ما وختي خبره کوله زمنګ پښتاله میل فیمل دي ار ویری بریلیانت دي ار ویری ایجوکیټډ دي ار ویل سیویلایزډ دي ته موقع پکار ده ټیک شو جی کنه دا به تاسو ولي ښه ګرمه موسم را روان دي پاور سٹار فین پاور سٹار فین دا ونیسه چې دا پاره ونیسه دا انجن لګه دي برکه مخامخ کیته ماشاءالله دا والی جی پاور سٹار فین پاور سٹار فین دا دی خبر الیکٹریکل انڈسٹری جی ٹی روڈ گجرات 50% بجلی به تاسو ته پای والی جی ډیر ډیر لاسو پرکاش جی زبردست لاسو پرکاش شب زندہ باد ودریګه میډم وروړي دا بی بی چرته راغلی دا والی جی کازی واشنگ پاوډر دا والی بی کازی واشنگ پاوډر ماشاءالله دا والی جی امن واشنگ پاوډر دا والی جی خورشید بوک ایجنسی خورشید بوک ایجنسی ماشاء اللہ خدا والی جی وہ دیکھیے تفصیل ترک ملک ماشاء اللہ تھینک یو دا والی جی پیزار کلیکشن شکیل پلازا نیئر چرسی تکا بلاک اے بیسمنٹ شاپ نمبر 3 یونیورسٹی روڈ پہ خبر پیزار کلیکشن رسی جی شاباش دا والی تاسو خورشید بوک ایجنسی دا والی دو سیزونه تاسو نن راوړم ښا دا والا نستا د کار سیس دی ښا وګوره کنه سپریم ډبل زرافه واشنگ پاوډر ډبل زرافه واشنگ دا ډیر دي زما تاسو ته د کار شی دی دا والی جی هپی کیډز دا وره کیډز بیبیز کیډز ان ټین رازی جی دا والی جی دا سوکي چې ماشاءالله پیزار کلیکشن دا د خود سړو دی خرخص دی دادا چر چا دے گنے یا السلام علیکم اسنگ وای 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 بسم اللہ مہربانی جی ویٹی خیبر رومبی شکریہ دا کچھ پے مردان کی تم رکھا پروگرام دا کڑے دا مشمان ناستی مشران ناستی ڈیر زبردست ایونٹ تے شکریہ استا سو مہربانی سر پریزیڈنٹ سے ہانربل ڈیر مننا جی یقینا چ دا کم ماحول دے چے دا پیخور پیخی رستر سڑے پغم باندے خپدے او گھٹے گھٹے ماحول دے لگی لگی ماحول کی تا سودغ سے خنداګانې خوشاله شیندې نو الله دې بدا دعا ده چې خدای همدغه ستاسو ټول عمر خوشاله لري دې ډیر مهرباني زنده باد تاسو لاس کله کله پلاک ورکوي دا والی راکی دا شیر دا والی سر باندې سیکرټری سی ډیر مهرباني دا دې یونیورس 96 سکول اف ایکسپلوررز یونیورس 96 ډیر مهرباني ډیر شکریا الکه دې کې خو خاص شه یار پرویز خان ته مړه ته خبرې ته زمونږ ستاسو ډېر مشکور یو جمشید صاحب چې دوباره تاسو بیا دا خیبر شو چالو کړی ځکه او بیا خاص کر په مردان کې موقع زمونږ د مشرانو د ویټي زمونږ چې کوم مشران دا غیم شکریا دا کو چې یاره دی ځکه خاص کر تاسو چې دوباره دا شو تاسو ویټي د مشرانو د غاړي یو خدای زمونږ د غاړي شو تا وی د مشرانو غاړي یو بهترین دا واسکټ تي مردان اټوز اتورایز ډیلر شپ اپوزټ سبزی منډي 400 روډ مردان ډیر محترم حمایت الله معیار صاحب زمونږ خو زمانو مرګره دی اوس چې ډیرو زمانو ومنو ډیرو نو خو دغه د 91 خوښه کې ملاقات شو اوس حساب تاسو کوي سو معیار صاحب ډیره مهرباني سر تھینک یو ویری مچ او تاسو زبردست سر لاسو نه کړه حوالی سره معیار صاحب مونږ به وخت ډیر خرکوزې کړو کدی کې بیا یو بل ډیر محترم زمونږ چې کوم هوتی خاندان دی هغه اعظم خان دی خدای تعالی وبخي چې هر حواله وا خو هغه چونکی ما ډېر نږدې تعلق پاتې شوی دی مایر صاحب ته زیاته پته را ډېر انټیلیجنټ ذهین سړی بیکاز میجرو آرمی کې ډېرو کمو خلکو ته به پته وي سیګنلنګ کې نو هغه انتهایی یو ذهین سړی و بیا چې کله پی ٹی سی ایل دپاره هغه چې دی دا تاسو نن سبا د څومره د الیکشن دا ګوري که نه د ایکسچینجونو دا سړو شا دی او دا دلته دا واړه دا ټول زما مخامخ دا هغه یو زبردست
یو زبردست اي ډي پي دا انوال ډیولپمنٹ پروگرام مونږ چې هډ کوارټر ته راړو پی ټی سی ال ته نو هلته بې بي دا د پښتونخوا اي ډي پي ده هغه زمانه کې بې وي نو دا ټول دې پنه راړولي هغه خوښ پنجاب کې خیر خیریت او سیکنډ دې موټر وے کې دا مونږ مخامخ دي دا ګوا دی چې نواز شریف صاحب ته به کومې طریقې سره چې نه جی دا په کار دی او دا بیا مردان ته په دې دا تاسو ته پته نه تاسو ته ورځې یو یونیک خبر وکړم دا سره دې ګوا یم او هغه ټایم د دې یو چیرمین وو نو هغه دا موټروے نه وه دا دلته نه وه دا چې اوس دلته کم روان یې دا دلته ډوی منله نه دا یې وتښتوله د نوخار نه اپله دا هلته کې به تله داسې د نوخار په بیګ باندې چراټ ته داسې وته ٹھیک شو کنه دا پله دا دلته د ټول روغښت میټینګ یې روغښت پوره ان چیراله دلته ته پخپله کښېناست وې دې ځنه وې دا شی شروع کړې نو دا یې دلته روړنه په دې وجه باندې باقي خپل دی سو ډېر ډېر اعظم خان هوتی زنده باد جی تھینک یو ډېره مننه سر تھینک یو خاجی دا خیبر ٹی وی وقتی ما تپوس کړو مې سوک سوک ګوري ما خو خبر اړو دا سه په کلیر نه کړه دا سه ماډلینګ پرفارمنس سوک سوک کولې شي دا د مادي پروګرام کې مقصد دی کنه چې دې کې زه د خپل ځاړو زمنګ چې کوم سنگر زی کنه تل ما مسیب شو ما جبین شو ګلنار بیگم شو دا شان کې شو سلطان ډیر ګړ خلق دا په شو بین د فټرنټی کې دی ٹھیک شو هغه یو زبردست ډوئټ کړو هغه وخت کې زمنګ یو سنگر ډیر د ټاپ هغه مهدی او ما جبین چې کوم دی نو هغه دا سه پرفارمنس دی لپ سنگ سو کولې شي لپ سنگ تکړه مړ راشه راشه کم شابش راشه پلیز راشه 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 زبردست گیفتونه در کومه اوګه تاسو وکړه یا الله خیر ودریګه ابل نشلو یختو ولا شو راشه دی خو کنه راشه دادی ودریګه تکړه ودریګه شابش دی ویو سندره وای پښو یو دې سره اوس یو جینۍ په کار ده جینۍ زما د ټیم کې لیلا څه شوه تر شه لیلا بچی حاجی راشه جی برا شودا سجا سے بھی ڈو اٹ تھے ٹھیک شو داغی لگا انتراس تھا یہ اور ساغه زنه بر ازوخه ټیک شو جی چاله جی زهر خوا دلاتا اوازو نا کے
کول ولدی دوړل ام سیم سیم لیریک شمل را شکن شبا ما فلرت اوکا ودریگا یو بل دیسو دی ٹھیک شو ٹھیک دی بکو ٹھیک ودریگا تاسو دتی سوریگا ترش راضی جی ہاں جی سجاد خان 1 2 3 راشی خان دیسو وی ٹھیک ہے راشی رسول کو یار ہاں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے راشی زبردست سارے راشی چک کم خیر ماشاءاللہ راشی جی دا تمہارا لکھا سڑے ہر کل راشا ورشا تھا مشین لگا رکھا کہ واشنگ مشین روڑا ورشا واشنگ مشین روڑا شب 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 محمل روان کا روان کا نوالی جی ریور ویو ریسٹورنٹ ادھرے کا ہاسپٹیلٹی از اور ویلیو مسجد مہمانوں کا پرفضا ماحول میں دریا کے کنارے لذیذ اور من پسند کھانوں سے توازو کی جاتی ہے برتھ ڈے میٹنگ کانفرنس کے لیے ہال اور پلے لینڈ موجود ہے ہاں ریور restaurant a combination of fun taste tasty and delicious main gt road nis police khatkale noshera dera meherbani dera shukriya ha meherbani bas tatve khabar amko to sirf da yo kar la zor war ka aw da machine uda shabash a saudiya double action powder ڈیرا مہربانی تھینک یو ویری مچ سعودیا ڈبل ایکشن پاؤڈر ڈیرا مہربانی ادل تراشی جی قاضی واشنگ صوفی ڈیرا مہربانی تھینک یو راشی جی راشی یو بل ٹریبیوٹ شارٹ شارٹ شبا شبا ریڈی ریڈی دل تو گا لگا کہ فائد شبا چا تو پتہ سمجھ گا ڈیر دا ٹاپ سنگر صاحب زیدی ونڈرفل سنگر لگو تو جی میں یار صاحب چھ کہ فیشہ بچا رہا تو خبر گئی رادے جی یو منٹو دیا ہاں ٹھیک شو آگے بم دا سے انتراس تھی وہ ہاں تیار سے یوزل باوری بیا بوائے چیز کل زل میں وما چیت کلا جنائی وی سمرا لے ونے وم تو سمرا لے ونے چل خیر دام خا خبر ادا سڑے چکل لگا منی کہنا چلے جی بس نشم ویلے
اغي برن غخت چمال بسو تال راغلا ما بای گوت تا تا سرطار گوتا ایوا چولا چیز کل ظلم اوما چیت کلا جنائی سمرالي وني سمرالي وني سمرالي وني سمرالي وني سمرالي وني سمرالي رنگ دا ملنگ خوی دا باچا زړه د پختون لرمه بسم الله الرحمن الرحیم خیبر شو والا شکریہ دا کوم مردان ترغلی دی دوباره د پاره ویلکم میم خویند تر د غلاینز ډاله وی وای حسین چې به 70 شي به قدر شي حسین چې به 70 شي به قدر شي زکه پختنی مخونه پټ ساتي ټول مردان والو تر د غلاینز ډاله وی وای مونږ د مردان خلک یو او پار چا ګران خلک یو مونگ دا مردان خلق یو اپار چا گران خلق یو مونگ دا چانا نیریگو مونگ پزل ڈاٹ خلق یو تینک یو ڈاکٹر ادھر ہی گا تو دا والا ڈاکٹر صاحب سعودیہ ڈبل ایکشن پاور میجک کیمل برانڈ واشنگ پاؤڈر سعودیہ سعودیہ تینک یو ویری مچ سر ڈیر امن سر زی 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 سر تینک یو راشد خان راشد ماشاء اللہ زندہ باد تینک یو دا والے جی فرمان سینٹ اسٹور مدو چوک کٹلنگ ډیر مهرباني زغلا السلام علیکم رضا خان تاسو وی وای سندره کون څه سندره سونو زره وای کوم مای جو دسترګو سمندر کدی رات او دې دنیا شوندې میو چې د تندینا پړکو چاږي جانا بس بس ہنسی نس برشی تمام دلی بنونا بل تو نگوتی اباسا زمگا دا گریوان دلد گل پاڑ میں ربی گی وار خطا دے راتوں میں تو بانونا د ژوند ګولستان ویری ګډ ماشاءالله ماشاء ویری ګډ څنګه جی ګوري تاسو ماشاءالله دا خو تاسو خپل تحصیل دی ګله دا سه د خیبر ټی وی دی هسه ته جی څنګه ګوري دی پروگرام ته څنګه ګوري ان جنرال دا سه پروگرامونه سه امپیکټ خلکو باندې السلام علیکم بالکل دا سه پروگرامونه پکای دی چې ټایم ټو ټایم کی خلکو د انټرټینمنټ هم ملایويږي و خلق واسه کافکاش کیږم سې او دا ماشاءالله ډېر ښه پروگرام روان دی او زمم فرست ټایم دی دلته دا پروگرام یې غو اٹینډ کو او ډېر انجوای کوم لګي ماشاءالله ثانک یو د کوم علاقې سره تعلق تاسو ډېر اسماعیل خان دا چل دی ما وی کنه چې لفظ دو تاسو وینو او کې هغه یو فلیور ښکاری تاسو ډېر کې سره خبر کو خو سړی کې بیلته ماشاءالله زمانه کې ومنګا غلام عباس ګلډیر وی با تر اته الله دې خوشاله ساتي اوس هغه ډاکټر دی ډاکټر صاحب زیرازی پښتو سندرې ډېر د ټاپ هغه مونږ سره کوي څنګه ګوري د هغه ځای ثقافت خپل کلچر ته څومره سرات دي د هغې زمونږ صوبه باندې بهر بس هم د پښتو کې پکې حصه ده او دا دواړه تقریبا آلموسټ هغه سین دي لږ ډېر چینجز ته چې هغه پنجاب څخه لګېدلی دي نو خامخا هلته د بلوچ کلچر او د ځکې کې سپیکي خلک هم ډېر دي نو خامخا لږ ډېر هغه شته مردان کې تاسو مېلمه وي جنرل خلک تاسو له ډېر راځي ځکه چې تاسو ته پته ده میونسپل ایڈمنسٹریشن چې کوم دی هغه د مایکرو لیول باندې یا مایکرو ویلو باندې سینیٹیشن اینڈ آل هغې باندې هغه کوي نو څنګه خلکو څه ګڼي دا لکه خو ډېره پښتنو یو هغه خبره میلمستیا دپاره پوره دنیا کې ډېره مشهوره ده فلیور ښکاري تاسو ته بالکل ډېر ښه خلک دي درانه خلک دي مهمان نوازه خلک دي وزه دلته مطلب دوی سره ښه یعنی هغه روان دي
خوشحال یو دلته ډیر مهرباني ډیر محترم دی اونربل ٹی ایم اے دا واقعیره کمالیا خدړ دا زبردست شه دی جی دا بجوړ کې خاص بیا پروگرام تر دې دا بجوړې دې کې براشي الکه دا بوله مونږ جوړو ها مختار درزی صاحب سره مونږ ملاقات کو خجی ډیر خوشاله اوسې نوید خان ټانک یو ویری مچ تاسو مننه تاسو سٹاف مننه کینې تشریف کړی مهرباني سر ورې کول دې د سره خبرې کوم دا ایرو ایرو دې ها تا باندې خو سندر نو کوم جو سندر وای السلام علیکم تاسو ډیر شکریا دا کوم چې مردان ته مدونه خپل رنگ وروړو ځکه چې مونږ خپل جواب پرېږه دا هر کام خپل جواب رانیولې دا او مونږ خپل جواب پرېږه دا پېوښته پرورې به جبې ورځ منځل کیږي نو مونږ تاسو خو ټول ورځ منځه مونږ چې اوس او منځو جی نو تاسو ډیره مهرباني چې مردان ته ودونه خپل رنگ وروړو ډیر وخت شو مردان دغه رنگونه تلی بلکې ټول دنیا دغه رنگونه تلی دي او دغه راوستل وکړ دی جی ډیره مننه کیپ اٹ اپ رازی جی بریلیانت for boys and girls science college for boys and girls brilliant dear mehrbani sir kini sir udri ralu sangai taso khair de ji ji staso jamshed sahab da tool mardan da tajirano da taraf shukriya da kum sta program mung dear shok sara aw bachim dear khushali gyo da ta che kam da suna margari da tajirano da suna karkhano wa jita sara da ki age ke dear dear isa che da sta da da sta da wa na che da no da da khal kulunu ta nauzi jamshed sahab mardan ta paratak جمشید صاحب تاسو ډیره شکریہ زه خو بیسیکلی جرنلسٹ یم جرنلزم میں کړی دی او د ٹی وی ریڈیو اور اخبار مختلف رپورٹنگ کوم تاسو پروگرام ډیر شوق سره ګورم او تاسو پروگرام خلک انٹرٹین کی ډیر او د خلکو دغه باندې خندار اولی خوشاله راولی او ټنشن او ډیپریشن پنن زمانہ کې چې کم ټنشن او ډیپریشن د خلکو ته ماشی حالات هم خراب دي مختلف دغه دي دغه ستاسو پروګرام هغه سیزونه واغه ډیپریشن او واغه ټنشن هغه کمی بلکې ختمی ډیر مننه ٹرسٹڈ فوڈ ٹرسٹڈ فوڈ آپ کی ہر خوشی سے جڑا ہوا ہمارا احساس بھرا ذائقہ ٹرسٹڈ فوڈ ٹرسٹڈ فوڈ ٹرسٹڈ فوڈ سالن مسالہ کری پاؤڈر ڈیرا مہربانی سر دیکھیے اسپو کو ویسٹ مثالی دیکھا میں مکوا کہ نہیں تشریف کے سر راضی آ جائیں جی خان نسکوری بسم اللہ الرحمن الرحیم تھینک یو ایوٹی خیبر شو اینڈ تھینکس فار دا آرگنائزر آف دس ایونٹ اور ایز اے خدا فسٹ ٹائم رالم ڈیر زیادہ اپریشیٹ کوم کو اراؤنڈ دا گلوب منگو گورو نو ہر ڈپریشن دے اور ٹینشن دے نو ڈیر اپریشیٹ کوم دس ایونٹ چې زمونږ په مخونو باندې کولا راولي اینڈ اسپیشل تھینکس ٹو دا گیسٹ اینڈ آرگنائزر آف دس ایونٹ ډیر مننه سر تھینک یو ویری مچ ډیر مهرباني دا والی جی ورکوټه ته گفٹ پیدا وهاب الیکٹرانکس وهاب الیکٹرانکس التاج مارکیټ مین بازار کاٹلنگ ډیر مهرباني تشریف کړي رضا خان زه زمانو نگار انجینئر دی او زه ستاسو دا پروگرام ډیر مزیدار او ډیر کولا دا پکې ټیم کې ټیم کې انجینئر او جی او ماشا نوم دم نگار انجینئر دی یا رمانه من ځکه ویخته ولا ختم کړل ما چې اړو تارو ته ضرورت دي ته نگار انجینئر ګډ او استاد دا پروگرام ډیر خپل دی مردان دا پاره یو خو انټرټینمنت یو مکمل او شمنګ ته څنګه مړل بس ته مونږ ډیر خوشاله یو به دې معنی پاک بار بار راولې دي مهرباني ډیر مهرباني دا والی جی دې کې مسور کوټه ته کې ستا کار پکېږي جې جې پوشا جې جې پوشا کنا لوډ وټ خيلا جې جې پوشا ثانک یو ویری مچ سر ها راځي دا شما گی اینڈ کوکنگ آئل مل من راځي زمونږه چونکی ینګسترز دی نوی دی لکه څنګه مونږ تاسو ته ډیمو خولا نو دا زمونږه لګ نوی خلک ته د دې تعلق هم اغا فیملی سره دی ډیر زیات دی ماشاءالله د دې مشران سنگنگ کیو د دې بیا سینٹرز شبنم بتا سو یاد یې غدی کیو موږ مرګری بلا یو ځای کار کوس دای بچی رو رسید خدایو لیگسی دی مخ کې کړی دا دا زمونږه محترمه ملمنه دا شمع بنسپتی ان کوکینګ اویل شمع شمع بنسپتی بولے دل کی بولیاں شمع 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 دا وخت ستاسو درن استقبال تشریف وړي ډیر محترمه ثانیہ آفتاب ثانی ډیر شکریہ ثانیہ آفتاب تاسو محترمہ ملمنہ وئی منگا شم گی ہما ول ویلو چمارا وقت کنا شم گی بتا سلا د شپگو میاش تو غڑی کور ترو دی کی دا ډیر دی او ډیر زیات دی کنا ډیر کوله دا چلو جی شم گی ان کوکنگ آئل بولے دل کی بولیاں صرف دا وای بولے دل کی بولیاں
بولے دل کی بولیاں انشاءاللہ غڑی بل رالی کی دل خواہ یودا یودا والی جی دادا منگا دے پاور سٹار پاور سٹار خاور الیکٹریکل انڈسٹری جی ٹی روڈ گجرات 0300-9648-722 ډیر مننه ډیر شکریا زه د خپل لخوا د خپل پروګرام انچارج فهمید خان لخوا د خپل سټاف لخوا د ټولو لخوا ډیر زیات ممنون مشکور یم چې تاسو زمونږ په بلنه باندې تشریف راوړل او دلته په شینا ګیدرینګ هال مردان کې مونږ سره په دې پروګرام کې ګډون وکړو ستاسو دې الله تعالی ډیر ډیر عزت او خوشحالي نصیب کړي مونږ لپاره دعا کوي په ټوله دنیا کې ټولو پښتنو ته یو ځل بیا سلام مننا شکریا خیبر ٹیلی ویژن زندہ باد خیبر شو زندہ باد پاکستان پائندہ باد